عبدالسامد افغان وای تر دی وروسته په افغانستان پیازه او تازه میوه دوبی ته لیږل کیږي. تر دی وروسته په افغانستان پیازه 200 میټریک ټن پیاز بل کابل څخه دوبی ته ولېګل شي. هغه تفاهم چې د کمپنۍ سره له افغانستان څخه دوبی ته د پیازو د وارداتو په حق لرامنته شو، تیر ورځ د افغاني صادرونکو شرکتونو په استازیتوب نوموړي تړون په دوبی کې د افغانستان سوداګریز آتشې میون منګل له یو ایم ایس کمپنۍ سره په دوبی کې د افغانستان اسلامي جمهوریت جنرال قونسل ښاغلی عبدالسامد افغان په حضور کې لاسلیک کړ. د تړون پر بنسټ به افغاني صادرونکي کمپنۍ په روانه میاشت کې 200 میټریک ټنه پیاز متحده عربی اماراتو ته ولېږل شي. همدا ډول د جنرال قونسلګرۍ او تجارتي اتشې په ګډو هلو ځلو به د هر موسم میوې لکه انار او نورې تازه میوې د افغانستان څخه د متحده عربی اماراتو مارکیټونو ته راوړل کیږي. د پیازو لومړنۍ صادراتي محموله به د کانتینرونو په ذریعه له کابل څخه دوبۍ ته ولېږل شي، چې د شپږو تر اتو ورځو په موده کې به دوبۍ همیره بندر ته ورسیږي. دا په خپل وار تر نن پورې له افغانستان څخه دوبۍ ته تر ټولو لویه صادراتي جوپه ده.